ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ځل بیا تاسو ټول ته پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید. هر کله نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه د ایکسلریشن. واټ ایکسلریشن څه ته وایي په دې باندې به خبرې کوو. ټیک ده. اوکې جی، کم ټوورډز ایکسلریشن. ایکسلریشن څه شی دی؟ ایکسلریشن د دې نه مخکې تاسو ویلاسټي وپېژنده، تاسو سپیډ پېژندلی دی. ایکسلریشن اصل کې په ویلاسټي کې د تبدیلۍ شرح ته ایکسلریشن وایي. څه شی ورته وایي؟ ایکسلریشن. خبره باندې پوه شئ که نه؟ نو زه داسې څنګه ویلی شم چې د ټایم ریټ of change in velocity. دې ته څه وایي؟ دې ته وایي acceleration. خبره باندې پوه شئ. the time rate of change in velocity is called what? acceleration. or که داسې نه وي، داسې هم تاسو لیکلی شئ چې change in velocity with the passage of ټایم. تاسو داسې هم لیکلی شئ چې د ټایم سره په ویلاسټۍ کې د تبدیلۍ شرح ته څه شی وایي؟ ایکسلریشن. اوکې، نو ایکسلریشن زه داسې لیکلی شم چې ایکسلریشن is equal to change in velocity divided by change in time. Change in velocity, change in time. اوس که میتھمیټیکلی موږ د دې خبره کوو نو ایکسلریشن از ایکول ټو چینج ان ویلاسټي چینج ان ټایم. خبره باندې پوه شئ. او بیا د چینج ان ویلاسټي مطلب دا دی چې څنګه چې تاسو هلته په چینج ان ډسټنس کې ویلیو، چینج ان ویلاسټي فاینل ویلاسټي ماینس انیشیل ویلاسټي، او چینج ان ټایم تاسو لیکلی شئ داسې چې ټي ایف ماینس ټي آی. اوکې، نو چې کله زه دواړه اکویشن په دې باره کې پوټ کوم نو ایکسلریشن از ایکول ټو وی ایف ماینس وی آی ډیوایډډ بای ټي ایف ماینس ټي آی. اوکې، change in velocity the passage of time is called what? Acceleration. Okay, now come towards what will be the unit of acceleration. So چې کله موږ د یونټ په باره کې ډسکشن کوو د ایکسلریشن، موږ ته پته ایکسلریشن از ایکول ټو چینج ان ویلاسټي چینج ان ټایم دی که نه؟ ټیک شو. نو ایکسلریشن از ایکول ټو چینج ان ویلاسټي په خپل ځای باندې پرېږدوه او 1 over delta t لیکلی شم، داسې که نه شم لیکلی. نو تاسو په مخکینو لیکچرو کې دا ویلي دي چې د ویلاسټي یا د سپیډ چې کوم یونټ دی هغه څه شی دی؟ acceleration is equal to the speed unit the meter per second. 1 په خپل ځای ټایم یونټ چې دی سیکنډ دی. acceleration is equal to meter 1 are meter or second square. No, meter per second square is the unit of what? acceleration. او اوس داسې چلو کوي چې میټر په خپل ځای پرېږدي، سیکنډ چې برخیږي نو انور سکویر به ځي. داسې هم تاسو لیکلی شئ چې میټر سیکنډ انور سکویر is the unit of what? unit of acceleration. What is this unit دی؟ د acceleration unit دی. اوس دلته سوچ د دې په ټام باندې وکړئ. acceleration. ګوره په دې غاړې کې یو څیز لګېدلی، هغې ته وایي ایکسلریټر. او د ایکسلریټر د وجې نه په سپیډ کې چینج راځي. اوس چې څومره زیات چینج راځي، څومره زر چینج راځي، دومره دا غاړه ایکسلریټ کوي. نو تاسو ایکسلریشن داسې هم ویلی شئ چې په ویلاسټي کې څومره زر تبدیلي راځي. how rapidly the velocity may be changed. خبر باندې پوه شئ. سو د دې میجرمنټ ته څه شی وایي؟ ایکسلریشن وایي. اوکې، د دې قسمونه دي. اوس په دې کې اولنی چې کومه د ایوریج ایکسلریشن دی. قسمونو کې اولنی څه شی دی؟ ایوریج ایکسلریشن. ایوریج ایکسلریشن څه ته وایي؟ ایوریج کې ما تاسو ته د ټوټلیټي خبره کړې وه. څه شي؟ ټوټل. خبر باندې پوه شئ که نه؟ نو ایوریج ایکسلریشن څه ته وایي؟ چې ټوټل change in velocity divided by total time. چې دا هم ټوټل کې او دا هم ټوټل کې، یعنی چینج ان ویلاسټي هم ټوټل کې، ټوټل چینج ان ویلاسټي څومره راځي او په ټوټل ټایم کې دا څومره راځي. د ایوریج ایکسلریشن چې کوم سیمبل دی هغه دا دی چې ایوریج ایکسلریشن از ایکول ټو چینج ان ویلاسټي. اوکې، ټوټل ویلاسټي divided by ټوټل ټایم. سو یو هیونٹ سپوز ټو پوٹ ډیلټا هیر. او دا یاد وساتئ چې دا کومه کوانټیټي ده؟ دا ویکټر کوانټیټي ده. کومه کوانټیټي ده؟ ویکټر کوانټیټي ده. ځکه چې د دې چې موږ کمپلیټ ډیټیل وایو نو د ډایرکشن ضرورت به دی ته د میګنیچیوډ سره. اوکې،
اوس راځو چې کومه انسټنټینیس اکسلریشن د دې اړخ ته. انسټنټینیس acceleration. Instantaneous acceleration چې کومه ده دا د یو باډي acceleration ده خو د very short interval of time دپاره ده. خبر باندې پوه شئ که نه یا د وخت په یو مخصوص لمحه کې دی دا. خبر باندې پوه شئ که نه دې ته instantaneous acceleration وایي. زه ویلی شم چې د acceleration of any object at some particular interval or instant ورته هم ویلی شي instant. ټیک شو instant ورته هم ویلی شي چې د باډي اکسلریشن ده د یو خاص وقفه کې په مخصوص instant لمحه کې. خبره باندې پوه شئ که نه instantaneous acceleration چې کومه دی یا تاسو داسې ویلی شئ چې د acceleration of any object for a while یا for a very short interval of time یا in a very short interval of time. نو acceleration is equal to ټیک ده change in velocity به راځي change in time. خو په instantaneous کې به time څه ته اپروچ کوي شابه ووایئ 0 ته به اپروچ کوي 0 کېږي به نه. نو instantaneous acceleration دا symbolic چې کومه representation د mathematical form دی د هغه شو. یونټ میټر پر سیکنډ سکویر ده سیم او ویکټر کوانټیټي ده. ټیک شو. اوس دلته چې کومه ده موږ سره یونیفارم اکسلریشن ده. یونیفارم اکسلریشن ده. یونیفارم اکسلریشن چې کومه ده یاد وساتئ ایکول چینج به په ویلاسټي راځي په ایکول انټرول اف ټایم کې یعنې دواړه ایکول کوي. ایکول چینج ان velocity divided by equal interval of time. خبره باندې پوه شو equal change in velocity divided by equal interval of time یعنی دوه کې به equal چې کومه change دی دا به راځي. خبره باندې پوه شوئ. خو دا اوس د ما یو بل چې کومه MCQs وو که چېرته تاسو ته یاد وي چې کله average acceleration د څه شي برابر شي د instantaneous acceleration دا به کومه acceleration دا به uniform acceleration به وي. کومه acceleration به وي uniform acceleration به وي. خبره باندې پوه شوئ که نه چې کله average acceleration د instantaneous acceleration برابر شي نو دا به uniform acceleration. بل چې کومه د non uniform acceleration نو یا به velocity unequal کوي یا به time unequal کوي. په دې کې به یو unequal کوي یا داسې به ولیکئ چې کله average acceleration نشي برابر د instantaneous acceleration دا به non uniform acceleration به دا non uniform acceleration به دا. ټیک شو. دا په خپل ذهن کې ځان سره خوندي کوي ځکه چې دا تاسو له راتلی شي. بل چې کومه کنسپټ هغه موږ سره deceleration دی یا retardation دی. ګوره deceleration یو acceleration نو ما تاسو ته ویلي وو چې acceleration دی ته وایي چې په velocity کې څومره زر زر تبدیلي راځي how rapidly the velocity may be changed. ټیک شو که نه. deceleration دی ته وایي چې velocity څومره زر زر ډیکریز کېږي. خبره باندې پوه شئ که نه. نو په deceleration کې دا یو پوینټ ځان سره یاد وساتئ چې په دې کې به یو باډي چې کومه ده به څه کېږي دا به سلو ډاون کېږي. څه به کېږي دا به سلو ډاون کېږي. به دا به د دې چې کومه velocity ده دا به څه کېږي دا به کمیږي. خبره باندې پوه شئ که نه. اوس دلته یاد وساتئ چې یو څیز په خپل ذهن کې کېدوئ چې دلته به ته زه داسې ویلی شم چې ته به اکسس ته ګورې که نه چې ایکس اکسس سایډ باندې دا موشن کېږي نیګیټیو اکسس باندې کېږي نو دا ډیپینډ په څه باندې کوي ستا په پوزیشن اوریجن باندې کوي. اوریجن باندې څنګه کوي دلته ډېر امپورټنټ پوینټ دی. دلته ګوره لکه څنګه دی زه تاسو دلته یو مثال در کوم. دلته داسې دی که نه چې دا ما ایکس اکسس راښکو. ټیک شو که نه. دا نیګیټیو ایکس اکسس دی دا وای اکسس دی او دا نیګیټیو وای اکسس دی. ټیک شو. اوس زه څنګه چل زه داسې چل کوم چې لیټ سپوز ما سره دا یو آبجیکټ دی. ټیک شو که نه. دا پازیټیو ایکس اکسس سایډ ته روان دی او دا د دې سپیډ څه کېږي دا زیاتېږي د ویلاسټي څه کېږي دا زیاتېږي. نو دې ته زه ویلی شم چې دا پازیټیو اکسلریشن دی. خو که چېرته دلته جمپ راغی ټیک شو او دا کموي نو دا بیا څه شی شو دا بیا نیګیټیو شو. څه شی شو نیګیټیو اکسلریشن مطلب دا ریټارډیټ شو یا ډیسیلریټ شو. اوس سیم آبجیکټ چې کومه دی دا په ریورس روان دی خو پازیټیو نیګیټیو سایډ ته روان دی. نو په دې دوران کې زه دې ته څه ویلی شم چې ټیک ده دا سپیډ اپ کېږي دا چې کومه دی روان دی د دې سپیډ زیاتېږي. خو دلته بیا مسله په نیګیټیو پازیټیو کې راځي که نه.
نو دلته په دې دوران کې چې کومه دا ټیک د په ریورس سایډ باندې روان دی او دا چې کومه دی سپیډ اف کېږي خو نیګیټیو سایډ ته روان دی نو په دې ټایم کې زه ویلی شم چې دا اکسلریشن نیګیټیو ده خو چې کله دا سلو کېږي نو بیا کوم اړخ ته په دې باندې چې کومه کوم اړخ ته دا اکسلریشن ډیسلریټ کېږي دا بیا پازیټیو اړخ ته کېږي نو بیا زه به ویلی شم دا پازیټیو نو یاد وساتئ چې پازیټیو نیګیټیو اکسلریشن یاد وساتئ چې نیګیټیو کې به همیشه دپاره ویلاسټي څه کېږي دا به ډیکریز کېږي څه کېږي ډیکریز کېږي خبره باندې پوه شئ که نه نو که لیفټ سایډ ته د آبجیکټ روان دی ټیک شو که نه او دا سلو ډاون کېږي نو سلو ډاون کېږي خو کوم اړخ ته سلو ډاون کېږي د پازیټیو سایډ د پازیټیو اکسلریشن چې کوم اړخ ته دی هغه سایډ ته سلو ډاون کېږي خبره باندې پوه شئ که نه مطلب رایټ سایډ ته چې کوم دا پوینټ لکه مطلب دا اشاره رایټ سایډ ته کوي که نه نو یاد وساتئ چې کله ډیسلریشن خبره تاسو کوئ نو ستاسو په ذهن کې صرف او صرف څه شی پکار دی میګنیټیوډ اف ویلاسټي پکار دی میګنیټیوډ اف ویلاسټي تاسو له پکار ده خبره باندې پوه شئ که نه که په ویلاسټي کې زیات تبدیلي زر راځي نو دا پازیټیو اکسلریشن دی که دا کمیږي نو دا بیا ډیسلریشن دی یا نیګیټیو اکسلریشن دی خبره باندې پوه شوئ اوس په دې ځای کې دا پوینټ خپل ذهن کې کېدوئ چې لیټ سپوز ما سره چې کومه دی یو دا کار دی ټیک شو بس دی یو ما سره دا بس دی یو ما سره دا بس دی د دې بس د تیلو ټینکۍ سوری ده او دې نه تیل چې کومه دی داسې نه داسې پرېوځي او روان دی مخکې په دې ډایرکشن کې روان دی د دې نه چې کومه دی تیل داسې پرېوځي داسې او دې نه تیل داسې پرېوځي نو که دلته سوچ وکړو که نه دلته د یونیفارملی چې کومه د سپاټس دي د تیلو دا په دې روډ باندې پراته دي نو دا یونیفارم اکسلریشن سره روان دی دلته چې کومه دا دلته تیز دی دلته سلو اخره ودرېدلی دی نو دلته چې کومه دا ډیسلریشن دی او دلته اول سلو دی بیا ورو تیزیږي نو دلته اکسلریشن دا زیاتیږي دلته څه کېږي اکسلریشن دا کمیږي او دلته یونیفارملی چې کومه دا څه کېږي دا روان دی ټیک شو ځکه چې تاسو ته د سپاټس نه پته ولګېده یا که دلته زه ګرافیکل انالیسس به تاسو اوس وای ایکس اکسس دی دا چې کوم دی وای اکسس دی دا نیګیټیو ایکس اکسس دی دا ماینس وای اکسس دی ټیک شو نو که چېرته زه دوه کرف دلته داسې راکړم یو کرف ما سره دا دی او یو کرف ما سره دا دی ټیک شو نو دا د های نه لو سایډ ته روان دی دا ډیسلریشن دی او دا د لو نه های سایډ ته روان دی نو دا اکسلریشن دی خبره باندې پوه شوې که نه لکه که دلته زه ټایم واخلم او دلته زه ویلاسټي سپیډ واخلم نو د دې نه به تاسو ته اندازه کېږي دا به اوس مونږ وایو چې ګرافیکل انالیسس به مونږ د دې څنګه کوو ټیک ده انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به ګرافیکل انالیسس کوو اکسلریشن په باره کې هیله لرم چې تاسو به پوه شوي یئ مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او که لیکچر مو خوښ شي نو شیر یې خپل ملګرو سره ضرور کوئ انشاءالله پر روان نوي لیکچر کې به بیا مې لګو په الله مو سپارم د الله په امان